صاحب دا ترخه او بې کماله دوایي ما خوړلې څو کاله دوایي. ډېر ښه دی یار. ډلې ډلې میږي مړه دي په کمره کې را پرېوتې له دیواله دوایي. واه د دې ښار حکیم سړي ته ګوري چا له زهر ورکي چا له دوایي. واه په میونو د نشې پابندي نشته په بیمار خو وي حلاله دوایي. واه په میونو د نشې پابندي نشته په بیمار خو وي حلاله دوایي. واه یو سړی رو غږېږي ښکلې ستایي یو سړی راکوي ماله دوایي. ډېر ښه دی یار. ډېره مننه. دا مزه واخله مزې به ترېنه تاو کې یوه شپه راوړه نو شپې به ترېنه تاو. ډېر ښه دی یار. درس ته هرې سینې کار نه دی لالې نشه شکور نه دی چې خپې به ترېنه تاو کې. چې خازې مې درنه ورکې سبا نه شي یو دوه خپلې لوپټې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یار ادب بې وایي پروازه ډېر ښه ډېره مننه. چې خازې مې درنه ورکې سبا نه شي یو دوه خپلې لوپټې به ترېنه تاو کې. او د سکول ګیټ ته پسې بند کړل استاده خو پوره 1.5 سپارې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یاره ډېر ښه دی یار. دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی یار. د سکول ګیټ ته پسې بند کړل استاده خو پوره 1.5 سپارې به ترېنه تاو کې. او زړه مې دی چې د ګوډیانو کور دی نه دی چې یې پرېږدی او خیرې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یار ډېر ښه. زړه مې دی چې د ګوډیانو کور دی نه دی چې یې پرېږدی او خیرې به ترېنه تاو کې. دا واخله دا ایمان دی ته ژوندی شوې خو دیوال د کلمې به ترېنه تاو کې. واه ډېر ښه دی. د مینو پېښې مه کوه پروازه چې زخمونه سوځي خولې به ترېنه تاو کې. ډېر ښه یار. ډېره مننه. اننګي دی دا ځوانه کې هسې نه خوري یو سړی دی ټوله ورځ درپسې زړه خوري چې زما او ستا په وینو باندې پایي داسې خلک د خپل کام غمونه نه خوري. واه زه دا حق ته بلې شمې څنګه دا کم چې زما دپاره ځان لکه اوبه خوري چې په زړه کې وي یو بل ته واده شي نو داسې غر کې جنکۍ به بنګړي نه خوري. ډېر ښه دی یار. چې په زړه کې وي یو بل ته واده شي داسې غر کې جنکۍ به بنګړي نه خوري. ته پرواز په شان سړي سره خوږېږي چې خوږو پسې زړه شوي او خواږه خوري. ډېر ښه دی یار ډېر ښه. زما عمر کې ته تېر وتې مورجانې دې کې څه ورځې کلونو کې راځي تا که لاره د نیولې خو پروازه هغه دومره نقابونو کې راځي. ډېر ښه یار. که هر څو درنې کمرې به مې وړې خو دا ستا د زړه خبرې به مې وړې. هی د مستې ځوانۍ وخته چېرته لاړې څه خورې ورې وزرې به مې وړې. ډېر ښه یار. د چا خیاله څومره لرې به دې یوړم د چا خیاله څومره لرې به مې وړې. ناکړدو ته زما دغه پورې وشو تر غزله تر سندرې به مې وړې. ناکړدو ته زما دغه پورې وشو تر غزله تر سندرې به مې وړې. هی د مور د سر ګولۍ مې اوس هم یاد شي د سړې روټۍ خزرې به مې وړې. واه ډېر ښه دی دا بیا ووایه یار ډېر ښه شعر دی یار. هی د مور د سر ګولۍ مې اوس هم یاد شي د سړې روټۍ خزرې به مې وړې. واه واه او لکه اوس چې تنې د ونو وړمه داسې دلته نه ګورګورې به مې وړې. واه لکه اوس چې تنې د ونو وړمه داسې دلته نه ګورګورې به مې وړې. محبت څه درویشۍ ته سړی بوځي څومره رنګ په رنګ خبرې به مې وړې. واه چې بې خوندې وړې رقیبه د یار خواله نو بیا داسې خوندورې به مې وړې. ډېر ښه دی یار. ډېره زیاته مننه. چې هغه کونډه پکې خپل یتیمانان بچ کي هغه جونګړه خو دې دا ځلې باران بچ کي. خزان وهلي پاڼه هم ښکته بې ځایه نه ځي چېرته اوبو کې یو میږی به پې خپل ځان بچ کي. واه څوک د جومات ته ورانېدو تپوس هم نشي کوی خلک حیران دي چې ځان بچ کي او که ایمان بچ کي. واه زه ټوله شپه کرم ریبم او زړه کې دا وایم چې هغه مرغۍ به بچي څنګه له طوفان بچ کي. واه زه د کافرو نه کافر یم ما به وبخې خو پروازه ګرانه ده چې دا مسلمانان بچ کي. ډېر ښه یار. آینه کې خپل بشر په کاڼو ولم اوس ته خپلې کوڅې ور په کاڼو ولم اوس تر دومره حده خوښ یم یوازې د خپل سوري هم د سر په کاڼو ولم. ډېر ښه یار. د خو ستا لخوا هوا هم بنده کړي غر ته ژاړم او غر په کاڼو ولم. د ودو مرغانو تل سر ته خطره وي ونې بوټي زه اکثر په کاڼو ولم. ډېر ښه یاره دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی یار. د ودو مرغانو تل سر ته خطره وي ونې بوټي زه اکثر په کاڼو ولم. یو مې خوري او بل مې تل په اوږو بار وي ستا تصویر او خپل څادر په کاڼو ولم. د وصال بشبۍ څومره زر سبا که چې راوخېږي نو لمر په کاڼو ولم.
د وصال ها په شپه یې څومره زر سبا کې چې راوخیږي نو لمر په کاڼو ولم نن پرې بله تجربه کوم پروازه نن زمانه مرور په کاڼو ولم. ډېر ښه یار ډېر ښه. ډېره مننه. هغوی سکولونو کې د نوي ژوند ډرامه ښودله او ما بچي ته د راتلونکي جنګ نقشه ښودله. واه ما ورلېږلو ماشومانو کې یو هم رانغی چې هغو خلکو ورته کومه کلمه ښودله. ما ورلېږلو ماشومانو کې یو هم رانغی چې هغو خلکو ورته کومه کلمه ښودله. ما به د شعر په اجازه کې ځوانان بیا بیا تړل خو هغه پیر به ورته خپله وظیفه ښودله. ډېر ښه دی یار. ما به د شعر په اجازه کې ځوانان بیا بیا تړل خو هغه پیر به ورته خپله وظیفه ښودله. بچی د خانو تربیت ورله ملا کړی و په ځای د دین یې له منبر خپله حجره ښودله. ما په بازار کې ورته بیا بیا ویې چې څه دې خوښ دي زما بچي به ما ته بیا بیا تمانچه ښودله. ډېر ښه یار. د دې وطن سپینو مرغو به چې مستي کوله پروازه دوی به ورته زر خپله پنجره ښودله. ډېر ښه یار.